الشيطان الرجيم. دغه غونډه چې د میدان وردګ ولایت د امر بالمعروف او نهي عن المنکر ریاست کې جوړه شوې وه. د ولایت د مرستیال والي سربیره پکې ګڼو علماو او اداري رئیسانو ګډون کړی و. د یاد ولایت د امر بالمعروف او نهي عن المنکر ریاست مسؤلین وایي له دې غونډو څخه یې موخه د ښې حکومتولۍ او مسؤلینو ترمنځ د همغږۍ رامنځته کول دي. چې مسؤل د خلکو سره څه رقم برخورد وکړو او د ملت څه او مسؤل د خپل مسؤلیت کې څه رقم کار او خدمت وکړو. مسؤلیت کې کوم شیانو ته ضرورت دی، څه شي ته ضرورت دی، اداري کارو ده په دوی بنا غونډه جوړه کړې وه. د یاد ولایت مرستیال والي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند او سیرت په رڼا کې د حکومتولۍ د اصولو او ارزښت په اړه خبرې وکړې او له ټولو اداري کارکوونکو یې وغوښتل چې خپل مسؤلیتونه د ان حضرت صلی الله علیه وسلم په طریقه ترسره او خلکو ته ښه خدمات وړاندې کړي. د حکومت مهمه حصه بله دا ده چې د خلکو احتیاجاتو ته رسیدګي وکړي. هسې نه چې بس ما ته مسؤلیت راغی او ما ته تنخواه او معاش حواله ده، نور که خلک په هر حالت کې دي بس هغه دي وي، په هر مشکل دغه دي وي، خو ما ته سهولت پیدا سوی ده، معاش هم حواله ده او مسؤلیت هم لرمه. دا داسې یو فکر ده چې په واقعیت کې دا مسؤل نه ده او مسؤلیت نه پېژني او د نبي علیه السلام د سیرت څخه خبر نه ده. مسؤلین هم دغه ډول غونډې ګټورې بولي او وایي دا به د ادارو ترمنځ ښه همغږي رامنځته کړي او خلک به د حکومت له مزایاو څخه برخمن شي. باید د میاشتې لپاره دغسې دغو غونډو ته توجه وسي او داسې یو برنامې جوړې سي چې هغه د ټولو په خیر باندې وي او د ولس خدمت هم په اسانۍ سره سوی وي. د دغه ولایت د امر بالمعروف او نهي عن المنکر ریاست مسؤلین وایي دې ته ورته غونډې به دوام ولري تر څو اداري کارکوونکي خپلو مسؤلیتونو ته لا ښه متوجه شي.